څوک چې د عرفې په ورځ باندې 2 رکعته نفل په دې طریقې سره وکړي، فرمایي چې د انسان څومره دعاګانې اوسه پوره کړي دي نه قبلېږي، دا به قبلېږي. کوم څیزونه چې د انسان لپاره ناممکن وو، دغه ناممکن کارونه به الله پاک د انسان لپاره ممکن کوي. ځکه چې نن ورځ محترمو د غوښتو د الله پاک په نن ورځ باندې خلکو ته ډېره زیاته ورکړه کوي، او دا نن ورځ په دې باندې شیطان ډېر زیات ذلیلی. دویمه خبره ده، ستا څومره ناممکن حاجت دی، څومره دواګانې ستا دې نه قبلېږي، نن دا 2 رکعته نفل وکړه په دې ښودلې شوې طریقه باندې، الله پاک به ستا هر ناممکن حاجت پوره کړي. ستا هغه دعاګانې به قبول کړي چې اوسه پورې لا نه دي قبولې شوي. سم محترمو د الله پاک نه غواړئ، ضرور به قبلېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې محترمو زموږ کومه وظیفه ده د عرفې د ورځې حوالې سره ده، او د عرفې د ورځې ډېر زیات محترمو فضایل راغلي دي. الله پاک په دې ورځ باندې انسانانو ته ډېر زیات نږدې دی. نو نن الله پاک موږ ته ډېر زیات نږدې دی. څه چې د خولې نه وباسو دا به قبلوي. نو راځئ په دې ښودلې شوې طریقې باندې دا وظیفه وکړئ او خپل د ژوند مقصد دا حاصل کړئ. رشته دې پکار ده، مال و دولت دې پکار دی، حاجت دې پکار دی، دعا دې نه قبلېږي، حاجت دې نه پوره کېږي، مشکل دې نه حل کېږي. نو راځه او نن دا وظیفه په دې ټایم باندې وکړه، انشاءالله العزیز الله پاک به درله ضرور قبلوي. وظیفې ترتیب او طریقه کار به داسې شي چې تاسو به چارندامو کوئ په ښه طریقې باندې. یوه راشي په جانماز باندې به ودرېږي، کله ودرېدې په جانماز باندې د 2 رکعتو نفلو نیت به وتړي. نیت کوم د زړه د اخلاصه 2 رکعته نفل مونځ ادا کوم په دې زیر وخت پر رضا د خدای خاص سورې تعالی را مخ مې د کعبې شریف په لور کو، الله اکبر ودکو. بیا به ثناوي سبحانه اعوذ بالله بسم الله الحمد لله پورا کا. بیا به هغې نه بعد سورة الکوثر 1 پیرې وي. سورة الکوثر به 1 پیرې وي. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. 1 پیرې او دی ویلي رکعت پوره کې. دویم رکعت پاسې الحمد به وي. د هغې نه بعد به سورة الاخلاص دا به 21 پیرې وي. 21 پیرې قل هو الله احد پوره صورت دا به وي 21 پیرې. بیا به د هغې نه بعد سلام واړئ. بیا به د هغې نه بعد 100 پیرې درود شریف وي. بیا به د هغې نه بعد 100 پیرې د الله پاک دا یو نوم وي، یا سمیع یا سمیع یا سمیع. انشاءالله الله پاک وستا هر مسله دا به حل کوي. الله پاک علیم بذات الصدور دی، سمیع ذات دی، اوریدونکی دی، ستا مسله به حل کوي. کوشش وکړئ دا وظیفه په خپله مو کې ملګرو سره هم شیر کړئ. الله پاک مو خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.